چتی سهل ابن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ دا خبر ذکر کی چی سکسانو ان رجالا تماروا فی منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ای عود ہو دا سهل پا مخ کی سکسانو منس کی اختلاف را گئے چی دا رسول اللہ علیہ وسلم دا منبر دا کم لرگی نا جوڑ شوئے دی نو یووی چی دا با پلانے لرگئی بلوی چی دا با دا پلانی لرگی نا جوڑ شوئے او دا خبری واوری دی نو دلتا خدا قصه مختصر روڑی دا زبر تفصیلی ذکر کم دلتا چی کم روایت روڑی دا مختصر دا اغب یہ دا خبر ذکر کرا سهل وتو وی یا دا سهل خوال رالو چیر دا صحابی دا توپتی ناغوتو چی ما بقی احد من الناس اعلم به منی پا دا کم خلق چی پاتی دی کنا جواندی دی پا دوی کی پا دی مسئلہ باندی زمان پوها بل سوک نشتی دا خبر چاو کرا سهل بیا غا تفصیلی قصہ بیان کرا چی دا یو زنانوا اغی داغی یو غلام مریو اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم او اگر ترکانو اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم لدا منبر جوڑ کلیو او دی زنان نوم سو دی که اختلاف تی چاوی داگی نوم عائشو سو کوئی میناسو سو کوئی پانسارو کیوا سو کوئی مہاجرینو کیوا او داگی یو خادمو چا خادم ترکانو ماگی ہوئی چی یا رسول اللہ زب اخفل خادم تو او اگر بتالا دا منبر جوڑ کی بعض روایتونو کی رضی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تا امر کرو نو دا بسنگ جمع کو دی زنانه اوله کی دا خبر وکړه صحیح بخاری کی روایت ته چې په انصارو کې او زنانه وراله پر رسول سلام پسې وی الا اجعل لك شيئا تقعد عليه یا رسول الله څه شی دله جوړ نکړو چې ته پې کښېنې فان لي غلاما نجارا زما یو مری دی یو خادم دی او هغه ترکاڼ دی نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ان شئتی ستا مرضي که جوڑه یو جوڑی که نو بیا دا بل حدیث چی راځي چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس یو کس ولیگو چې مالا دا منبر جوڑ که نو بیا دا دین بعد سو وقت بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس ولیگو چې دا خبر ہوتا رایا دی چې تاسو چې دا منبر خبر کړی و دیز کی زیو دو خبری کول غواړم ډیره اهمی اولنی خبر هغه دا حکم کنه دا دین د الله د دې خدمت ته ټول ذمہواری دا یوازې د مولوی صاحب کار نه دی نو پا دی خبر یو علم تا یو دیندار سړی ته بد مګوره که چېرته تا ته ووایي چېرې دی جومات ته د پلاني شي ضرورت دی بلکې دې ستا نه دومره غوره دی چې د الله د کور ورسره غم دی یاره یو خو دا بس جومات کې پلانې نو دا جومات ولې د کور دی دا خو د الله کور دی او چې د الله کور دی نو په موت ته یې خدمت یو شان لازم دی ته به ځان له ډوډۍ خوري مزدوریانې به کې ښه ټیټ پا بچو با علا سبقونه وی ودونه با دیر که کورونو که بچیده رخام لگه ناشنا ټیلونه و ډیزاینونه که او با جماعت چی ده اگه عالم غریب تا والده که بس سی اکڑی پاکی دا خبریم کوا چی دا پاکی دومره واهنه کرده دا او دوی خو مزی اکڑی او دوی خو دنیا را ټول اکڑا ټولا دا زمان کردار دی زدانه ایم چی که دی شی دیو کس نه چې دین سره تړلی شوی د هغه نه غلطي کیدی شي هغه دروغ هم ویلی شي هر څه کولی شي خو زموږ دې کردار ته خو وګوره که نه که اوس دلته دا زنانه د خپل طرف نه رسول وسلم ته یا رسول الله یو منبر دله جوړ نه کړو هغې ته دا شرف کارېدو دا خدمت هغې خپل هم فریضه ګڼله نو بیا ګوره رسول وسلم پسې کس ولیږو هغه منبر نو که چرته تا ته څوک ووایي که نه چې دې جومات کې قالین ته ضرورت دی دې جومات کې اوبو ته ضرورت دی دې جومات کې کوهي ته ضرورت دی دې کې بجلۍ ته نو سور کېږه شین کېږه ما او که نشي کولی نو ښه په ادب سره ورته ووایه وروره زما وس نه رسي ځکه چې موږ د خپلې دنیا نه نه یو پارېږله نو چې د دنیا نه کله پارېږه شو بیا به راځو ستا جومات له خو په شیشه خبرې
مسخرې او ټوغې بدګمانیانې. د الله شکر دی چې لا په ټول کلي کې یو سړی خوشتي که نه د الله د کور خبره خو چېرته کوي که نه، چې وړوکی کلی هسې وړوکی ورته کې سل کوره خو به کېږي که نه، دا معمولي دي سل کوره. په سل کوره کلي کې یو کس چې دی هغه د جومات دپاره لګیا دی، شکر د الله ته نه ادا کوي چې لا یو کس لګیا دی، هغه دی لګیا دی منډې وهي، کله یو ځای ته ځي کله بل ځای ته ځي. موږ پې بدګمانیانې هم کوو، موږ پسې مسخرې هم کوو، موږ پسې څه څه کوو، هغه بیا هم لګیا دی کله چې دی جي دا آبادي پاتې ده او دا لینټر پاتې ده او دا باترومونه پاتې دي او دا بجلي ده او دا اوبه دي، لګیا دی غریب خپل وس کوي کته به رکېږي او ما ورته خپه باندې اچولې ده د چي نه پسې ګوټو کوو، بیا ووایو څه مې راټولې کړې. دا چې کوم کس وایي ما دا یو ورځ یو کس زما په مخکې دا خبره کوله، موږ په مجلس کې ناست وو، دا مخکینۍ خبره ډېره ګڼه وه په هغه مجلس کې. نو دا د یو کس خبره شروع کړه، د مخ نه پته لګوي چې ښه بېدینو یاره زوی زمونږ هغه مولوي صاحب چې دی د چم هغه یو هغه یو سمې یو هلته لاړ او دلته لاړ. یاره ما وروره خفه نه زه درنه یو سوال وکړم، وایي څه؟ ما تا وله څومره ورکړي؟ تا څومره ورکړي؟ ځکه چې ما ته داسې ښکاري چې تا وله ډېر غټ مبلغ ورکړی دی. نو ځکه اوس بدګمانې ځکه چې د هغه لوی مبلغ اثرات ته نه دي لیدلي. لکه ما مولوي صاحب له 2 لکه روپۍ ورکړي دي، 15 لکه مې ورکړي دي، 1 ملیون مې وله ورکړي دي، خو د هغې څه اثرات ما په جومات کې نه دي لیدلي. نو بدګمانه یم که نه، بدګماني پیدا کېدی شي دلته که نه. نو ما تا څو ورکړي دي روه؟ تا خو به غټ شی ورکړی، ځکه چې دومره ته خفه یې نو تا به غټ دا منګه وې منګه او منګه. ما بس بیا غلی کښېنه مړه څم لګیا شي ټوپونه وایه غټې غټې وې. 2 روپۍ دې نه دي ورکړی، ته یې مولوي صاحب راټولې کړې، خو ما ستا په شان کسانو نه به څه راټولې کړي چې ستا په شان شي د دوی نه به راټولې کړي. تا داسې چې ته په لکاو په کروړاو ورکړي دي چې اوس حسابونه او کتابونه کړي. که ماته یې کړي که نه ماته او زه یو کس له پیسې ورکړم او دینداره کس دی که نه، او څوک راته دا وایي چې ده پکې دومره خوړی، مړه خوړلي دي زه پرېږده دینداره سره دي ګرځې خوري دي، دا موږ یې خوري ډېر یې وخوري. څه چلو شو؟ زه دا نه یم چې زه یې روا کوم چې کومې خبرې دې سل اخیستې دي، کومې امانت او په غزي لګې، خو ځکه بالفرض جدلن داسې وشو چې یو کس پکې اخوا دېخوا وکړو ویې خوړې. زه موږ به وایو چې دا دومره کیسې روانې دي، یو ده ته پکې د ده دا څه شوه معاف شو، نه به معاف به نه شي. دا موږ څومره کیسې کوو لګیا یو ده ته پکې دغه معاف کړه، د مرۍ نه څه نه نیسي. نو دا فایده مخې له راله چې وګوره دې زنانه د ځان نه وویوي یا رسول الله منبر دله جوړ کړو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم څومره عزتمن انسان دی، څومره قدرمن چې د هغه په شان عزتمن په مخلوقاتو کې نشته. هغه پسې بیا کس ویلېږي تا د منبر هغه ویلي وه. وجه دا ده چې دا جومات د دې خدمت دا فریضه د ټولې محلې ده، دا د ټولې علاقې ده. داسې هم کیدی شي چې یو جومات نه مولوي صاحب لاړ بیا به څه کوو ټالۍ به ورته لګوو، ټاله ښه نه ده، بس کور کې لمونځ کوو که نه، ځکه چې هغه د مولوي صاحب کور و هغه ترې لاړ که نه. زما دا خبره غلطه ده، غلطه ده. کور خو د الله دی، که دې ترې لاړ موږ یو که نه. کوم کس موږ کې پوه دی هغه به منځه ته مخکې کېږي، موږ به یې خدمت کوو، موږ به ځو دا خو د الله کور. زموږ خپل کور که راساسي څه خبره نه ده، زموږ د خپل کور بجلي کې کمزوري څه خبره نه ده. دا خبرې په اورېدو کې اسان دي، ټول ما ته سره شړپوي، خو ګوره په دې عمل کول ډېر ګران دي. ګوره ما ته پته ده زموږ کورونه نن سبا څنګه ډیزاینونه کې روان دي، او دا ما ته پته ده ما ډېر جوماتونه لیدلي دي هلته هغې کې چټایي نه وي، اوبو مسله یې د بجلۍ مسله یې، او جمعې خطبه کې چې دی څادر به وچورلی به یې کې به کړنګا جوړی، روپۍ 2 به ورچوي، بیا دقه دا 2 روپۍ چې ور واچولي دی چې باروز یاره وایي مولوي صاحب خو ښه شی راټول کړي، نو په 2 روپو کې به څه راټول کړي؟ نهره په 2 روپو کې څه راټولېږي؟ او بیا دې جومات کې چې دومره کار روان دی، دومره خبرې روانې، دا د کوم ځای نه کېږي؟ نو دا یو فایده مخې ته راغله. زه ګورئ الحمدلله ما کې دا خوی دی، ګورئ زه پکې دا لحاظ د چا نه کوم چې خفه به شي یا خوشحاله به شي. که خفه کېږي الله هم خوشحاله کړه،
خو زه هسې پالتو صفت ته چا نشم کولی دا زمونږ حقیقت دی دغه زمونږ هغه اصلي داستان دی چې موږ په دې خفه کېږو چې څوک زموږ د حقیقي داستان راښکاره کړي موږ وایو دا زموږ صفت کوه نو مولوي صاحب غریب به څه کوي هلته اکثر مولیان چې کمزوري بعض کمزوري مالی حیثیت سره بعض کمزوري د زړه نه بعض کمزوري د قوم نه نو بس هغه غریب هم چې دی په سپیکر باندې او پلاني دی الله اجر ورکړي 10 روپۍ رالیږلي ته ما له 10 روپۍ راوړه او بیا راته ووایي چې سپیکر کې مې نوم واله چې زه دله نوم ښه صحیح والم په سپیکر کې په 10 روپو کې به دله نوم والي او جی الله دې وله اجر ورکړي په ریډیو باندې په اف ام باندې الله دې وله اجر ورکړي 100 روپۍ راوړي دي په ما احسان کړی زه وله نوم والم شي زه خو سړي ته لنډه دا وایم لکه د الله د دین خدمت دی که کوې ویې کوه که نه کوې جو مه کوه نور به یې کوي زه خو ستا نوم نشم اخیستی که د الله سره معامله کوې جو ویې که رب العالمین بله د قیامت پر ورځ اجر درکړي که نه مخامخ درته دعا هم کوم الله دې اجر درکړي الله دې کامیاب که خو که دا راباندې وایې چې په سپیکر کې به زما نوم لازمه دی زه پاکستان ته تلم یو ځای کې پروګرام چې کله ما دا پروګرام ختمه وجود دی که هغه یو مولوي صاحب راښکاره شو زما دا بیان اوري داسې نه خفه شي رانه خو زه خبره حقیقت دی زه هم دروغ نه یم وي دې غوږ کې ما ته ووایي وي دغه پلاني حاجي صاحب نوم به پکې والي وي زه پسې ونیو چې ما ولي هغه دا خوښۍ او مطالبه یې هم کړې وه او ډېر موږ سره مرسته کوي وي بیا ورته ما ویل دا به داسې کار وکړي چې کله زه تقریر ختم کړم که نه بیا به ته راشي یو څو خبرې به وکړي او د حاجي صاحب نوم به پکې والي زه ولې حاجي صاحب زه خو حاجي صاحب پېژنم نه او که مې وپېژندو د الله سره معامله کړې ده او بل هغه په خپله مطالبه کوي نوم اخیسته هله مزه کوي چې هغه دا نه غواړي ورسېدی به که لکه اوس یو سړی راغی موږ سره منډه ووهله موږ وایو درس په اخره کې الله دې وله اجر ورکړي جومات له یې دا وکړو هلته یې دا وکړو غریبانو سره دا وکړو یتیمانو خو چې ما ته وی به او په وټساپ درته میسیج راشي چې هېر در نه شي د دې چې سړي نوم ویل دا غلطه طریقه ده رسول الله وسلم ویلي وی ما سره چې چا ښه کړي دي موږ یې جواب کړی دی خو دې ابو قحافه د زوی چې موږ سره څومره ښه دي د دې موږ جواب نه شو کولی هغه په ژړا شو یا رسول الله وي موږ څه ښه کړي دي ګوره دا نوم چې علي دا څنګه سړی دی او د چا چې نوم علي دا څنګه سړی دی هغه دا مطالبه چېرته کړې نه خو په ژړا شو موږ څه کړي دي او دا نوم چې علي دا څومره وفادار دی نو هغه یې نوم واخیستو ده ګوره د دین په لار کې د ابو قحافه زوی چې موږ سره کومه منډه والې ده که نه نو داسې ټایم کې که سړی داسې نوم والي دا مزه کوي ځکه چې هغه بل غواړي نه او دیم د دې دپاره نه هلي چې چمچې ورته چلوي هغه ته مطالبه کړې ده خبره اوږده شوه خو فایدهمنه به وي انشاءالله که نه وه فایدهمنه لکه ستاسو نوم څوک وانلي نو څه مه خفه کېږئ بلکې په دې خوشحالېده پکار دي څومره چې پټې که نه هغه حدیث کې راځي ان الله يحب العبد التقي الخفي النقي د الله هغه بنده خوښي چې تقواداري پټي او زړه یې صفایي پټي پټ او چې ته ځان پټې که نه الله پکې